والصلاة والسلام على صاحب اللواء والشفاعة والمقام المحمود. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه بسم الله الرحمن الرحيم: وأما اليتيم فلا تقهر. أفق خيرية بنسر مسؤول ونور سرطول معاونين او د ترکی هیواد نه راغلی مخلص مسلمانانو نه چې د لوګر ولایت د یتیمانو دغه مجاهدینو چې الله عز وجل په لاره کې خپل ځانونه قربان کړي دي، هغه اولادونو دپاره خپله وسه چې هر څه راوړي دي الله پاک دي هغه ورته په خپل دربار کې قبول وګرځوي، او الله عز وجل دي د افق خیریه بنسټ او د ترکیې د هیواد نه راغلی کوم مخلص مسلمانان چې دي الله پاک دي دوی ټولې صدقې په خپل دربار کې قبول کړي. یتیمان ورونو، زه تاسې ته خبرې کوم، خیر که کشران هم یې، خو دي ما دا یو څو خبرې ځان سره ذهن کې وساتئ. امام شافعي رحمه الله دای وای وای زه یتیم و یتیمان ورونو او کوم یا وړی جنکیانی چې ځکه زه چې راغلیم دي تاسې لپاره راغلیم، تاسې ته یو څو خبرې کوم وګونو کې د سره ونیسئ چې تاسې د چا اولادونه. امام شافعي رحمه الله وای وای زه یتیم و، وای مور می زه مکتب ته ولېږلم. د سلف صالحینو په زمانه کې د وړو ماشومانو د درس ځای ته به یې کتاب ویلې، کله به چې وړو ماشومانو ته درس کېده دې ته به یې کتاب ویلې، مدرسه به یې نه ورته ویلې ابتدا کې. مور مې زه یو کتاب ته ولېږلم چې هلته دې ما ته لیکنه ابتدایي زده کړې راکول کېدلې. وی څومره ماشومان چې و دې درس ته به تللو، نو دا معلم به چې درس ویلي ټولو ماشومانو به پلرونو به یې دې معلم ته پیسې ورکولې دې درس په مقابل کې. خو چونکې زه یتیم وم او مور مې درس ته لېږلم، داسې یو څوک نه و چې دې ما دې درس سرپرستي وکړي. وی داسې ورځ راغله نه مور مې راته ویلې چې معلم سره په دې جوړه وکه، دې معلم راته ویلې چې ته درسګاه کې اوسه، کله به چې استاد نه و دې درسګاه کې به زه پاتې کېدلم، بس دا باندې استاد راضي سو، ما نه یې پیسې نه غوښتلې، درس یې خوښ یې ماته درس ویلې، خو که استاد به چېرته لاړو دا مدرسه به ما ساتله. په دغه باندې ما د استاد سره په مدرسه کې پاتې شو. کله چې الله دا وخت راوست ما قرآن یاد کړ، قرآن مې زده کړ په دې ابتدایي مدرسه کې. زه له دې ابتدایي مدرسې نه لاړم، بیا داسې یو چې ته لاړم چې هلته به د علماو سره کېناستلم، مشران علما به ناست و، زه یتیم وم، کشر وم، پلار مې نه و. دما دغه چې و مور می ډیره په ما مهربانه وه، نورو الکانو به پلرونو به پیسې ورکړلې چې تاسې کاغذونه پې واخلئ لیکل پې وکئ. او امام شافعي رحمه الله وایي زه به باندې لاړم، اډوکي به مې راټول کړل، په اډوکو باندې به مې لیکنه وکړله، دا اډوکو باندې به مې لیکنه کوله چې ډک به سو، بیا به مې وی دوه دانې غټ غټ سطلونه ما له اډوکو نه ډک کړل چې لیکل مې ته کړی و. یتیمانو ورونو، د هغه قهرمانانو زمنو ی تاسې مسؤولینو مشران، د امام شافعي رحمه الله غوندې سړي ته دا زمینه نه وه مساعده چې یو څوک دیده پرورش او دیده د تعلیم زمینه ورته مساعده کړي. تاسې ته دغه مشرانو دا زمینه مساعده کړي د ترکی هیواد نه راغلو مخلصو مسلمانانو دې ته ټټر وهلی چې دې تاسو پرورش به کوي،
د امیر المؤمنین حفظه الله له خوا نه د یتیمانو دپاره مستقل وزارت چې ټولو یتیمانو ته ترتیب برابرول کیږي سوی ده. نو یتیمانو ورونو تاسې په خپل علم کې ځان رسوئ، د ځان نه به امام شافعي جوړوئ. تاسې ته الله پاک نن اسباب برابر کړي، یتیمان یې یو څوک مو سرپرستی کوي. امام شافعي صاحب څوک نه درلودل، درس او په خط کې په اډوکو باندې لیکل کول، خو بیا یې الله عز وجل داسې مرتبې ته امام شافعي رحمه الله الله ورسو چې الله ترینه لوی عالم جوړ کړ. امام بخاري رحمه الله، امام بخاري رحمه الله وایي وی دیم یتیم و یتیمانو نه الله پاک د دنیا په تاریخ کې لوی خلک جوړ کړي. امام بخاري وایي زه لس کلن وم چې ابتدایي زده کړې مې د کتاب کې وکړې، تیروتللم. بیا وی درسګاه ته چې راغلم په بخارا کې یو لوی عالم و، امام داخلي نومې، د ده په درسګاه کې کېناستلم. چې درسګاه کې کېناستم یو ورځ دی استاز امام داخلي داسې ویلې: حدثنا سفیان عن ابي الزبير عن ابراهیم. زه وایي یولس کلن وم، ما دې استاز باندې غږ وکړ، ډېر لوی علما په بخارا کې ناست دي. وی ما ورته ویلي ان ابا زبیر لم یروي عن ابراهیم. ابا زبیر له ابراهیم نه روایت نه ده کړی، یولس کلن هلک لوی عالم باندې رد کوي. وی هغه ورخطا سو، زه یې ورټلم. لږ غلی شو استاز، وی ما ته یې ویلي لاړو وی درس بند کړه، شاګردان ناست دي. کور ته ننوت، هلته یې چې هغه اصل وکت بېرته راغی، وی ما ته یې ویلي کیف هو یا غلامو، ای وړکی هلکه، تا چې په ما رد وکړ چې ابا ابراهیم ابو زبیر نه ابراهیم نه روایت نه ده کړی، نو له چا نه یې کړی نه. وی ما ورته ویلي زبیر ابن عدی له ابراهیم نه کړی ده. تا ابو ابراهیم وکړو د ابو زبیر، دا زبیر ابن عدی له ابو ابراهیم نه روایت کړی، هغه بل سړی ده. چا تر نه پوښتنه وکړه امام بخاري نه، وایي عمر دې څومره و؟ وایي عمر مې یولس کاله عمر و. علامه ابن الحجر په فتح الباري باندې یو مقدمه کړې، هدیه الساري په دې کتاب کې لیکلې: یتیمانو تاسې دومره لوړ همتونه باید وي، ځکه الله تاسې سره د الله برکت شته. پلارونه مو د الله په لار کې شهیدان شوي، تاسې یتیمانو باید داسې لوړ همتونه امیدونه ولرئ چې الله پاک به دومره لوړ علما درنه جوړوي لکه امام بخاري غوندې. الله به داسې استعدادي خلق در کې جوړوي چې لکه امام بخاري په یولس کلنۍ کې چې په امام داخلي رد کړی و، تاسې به الله پاک د علم داسې لوی لوی علما جوړوي. الله پاک دې تاسې نه همداسې علما جوړ کړي. امام الذهبي رحمه الله سیر اعلام النبلا کې لیکي: یتیمانو دغه خبر ښه واورئ، غوږ کې ځان سره ونیسئ چې تاسې څوک یې. محمد ابن عوف الحمسي دا یو عالم تیر سوی ده. دی وایي وایي زه کشر وم، یتیم لکه چې د یتیم پلار نه یي هر څه چې کوي. وایي ما یو توب راسره و، په توب باندې مې مستي کوله. دلته یو بل عالم و، هغه معافی بن عمران الحمسي نوم یې، معافی بن عمران الحمسي. وایي دلته ناست و جومات کې، عبادت خانه کې ناست و، مطالعه کوله. وایي ما توپ باندې مستي کولې، دا توپ جومات ته ننوتو، دا عبادت خانې ته. وایي زه چې پسې ور ننوتلم توپ مې راخیسته. وایي ما ته یې ویلي چې ته څوک یې؟ وایي ما ورته ویلي زه محمد ابن عوف یم. نه، وایي ما نه پوښتنه وکړه لکه څوک یې، څه نومېږي؟ وایي ما ورته ویلي محمد ابن عوف یم. وایي ما ته یې ویلي چې هغه عوف ابن سفیان یادوي. ما ورته ویلي و، ویلي دي تا پلار خو دي مونږ ملګری و، مونږ سره یو ځای علم زده کړی و، نو ته دغه یتیم بچی یې. دي تا پلار خو ډېر لوی عالم و، دغه دي تا سره نه ښایي چې ته توپ پسې منډې وهې. ته باید علم زده کړې، ته باید د خپل پلار په نقش قدم لاړ سې. دي تا پلار د کم هدف دپاره قربانۍ کړې وه، ته باید د پلار په لاره لاړ سې. وایي زه کشر وم، توپ مې راواخیست، مور ته ورغلم، مور ته مې کیسه وکړله چې
چې توپ می دسې لاړو جومات کې یو عالم راست و راته ویلې ته د توپ والا سړی نه یې چې په توپ لوبې کوې د تا پلار د کومې قربانۍ دپاره شهید شوی او کومې قربانۍ دپاره تللی و څوک وی مور می راته ویلې رښتیا وایي دی د تا د پلار ملګری یم و دا چا چې درته وینې ا کوم عالم چې ده چې معافي ابن عمران الخمسي نومېده وی مور می ما تا کمیس هم راواغوسته ازار و لنګ یې هم راواغوسته او ما ته رنګ او کاغذونه راکړل او ما ته یې ویلې چې ورسه لاړ سه معافي ابن عمران الخمسي ته کېنه چې درس درته ووایي وی چې زه درس ته راغلم وای اوله خبر چې ما ته د ما استاذ وکړه وی ما ته یې ویلې اکتب لیکه حدثنا اسماعیل بن عیاش سند لیکه عن عبد ربه ابن سليمان قال كتبت لي ام درداء في لوحي اذا سندي چې ما تويلي وي ما تويلي ام درداء صحابيه و دي وي ما تويلي فتختكر تولي كان اطلب العلم صغارا چې واړه وي علم زكي تعملوا به كبارا چې بیا غتان سوې بیا پر علم عملو کوي فإن لكل حاسد ما زرع سشي دي چه کرلی بیا بغره بی ای ده ده شهیدان اولادونو یتیمانو وس واره ی علم زدکی دغه واره کی ماشوم تا یو عالم دغه نصیحتو کو چه تا ده توپ والا زوی نیه دی تا پلار دی الله ده دین ده قربانه دی پار شهید سوی تا ده پلار اغا مسیر زن تا عینه و گرزوه هر وخت هغه ځان سره یاد کا ته د نورو افغانانو سره فرق لري ته د هغه مجاهد زوی یې چې تیرو شلو کلونو کې چا هغه کفر ته بد نشو ورکتلی ته چې اوس سر داسې جوړوې لکه د انګریز ته چې داسې لار باندې تګ کوې چې د تا د پلار او د اسلام دین تعار و پیغور پیدا کیږي نو ته په دې کوشش وکړه چې چا زوی ونې دغه محمد ابن عوف الحمسي الله عز وجل له ده نه لوی عالم جوړ کړ لوی مقتدا تیر جوړ سو په یو نصیحت باندې زه هم چې یتیمانو خپله مطالعه مې پرېږدي چې بېګا ما ته ملګرو ویلې په رب العالمین قسم دې دپاره راغلی یم که الله عز وجل د ما په دې یوې خبره باندې لکه چې محمد ابن عوف الحمسي ته د معافي ابن عمران الحمسي خبرې تاثیر پرې کړی و که زما دا خبر هغه یتیمانو کې تاثیر وکړي او الله پاک دوی د خپل پلرونو په لاره روان کړي د خپل پلرونو هغه نقش قدم او د پلرونو مسیر بدل نه کړي پلار دې چې کوم هدف دپاره تللی و هغه هدف تعقیب کوي نو الله به علما درنه جوړ کړي امام الذهبي رحمه الله په سیر اعلام النبلا کې لیکلي یتیمانو ورونو داسې خلک د ځانونو نه جوړ کئ اسلامي امت کې یو سړی تیر سوی ده هغه نومېږي امام معروف الکرخي امام معروف الکرخي بیخي ډېر مشهور سړی ده علما یې پېژني چې دلته ناس علما دي یتیمانو الله مو علما کا معروف الکرخي د ده مور و پلار دواړه نصرانیان ول فارسي بانان ول د فارس دواړه نصرانیان ول یو ورځ دی استاذ ته مور پلار نصرانیانو نصرانی معلم ته ولیږل چې درس ورزده کړي نو هغه ورته ویلې دغه استاذ ورته ویلې دی ډېر کشر هلک وای وایا پلار زوی ښځه ډېر کشر و معروف کرخي تسلیس ته ورته ویلې چې یعنی معنا دا درې خدایان دي عیسی علیه السلام دغه مور او الله درې خدایان دي د ته یې ویلې وایه مور زوی ښځه ده ورته ویلې نه اله واحد یو الله ده معلم سره خبر نه منله معلم ووهه چې وی وهه وتښتېده دی ډېر کشر و چې وتښتېده الله پاک د یو چا سره مخ کړ چې دی علي بن موسی الرضا نومېده د ده سره الله مخ کړ د ده د تربیې لاندې راغی دا مور و پلار باندې دی ډېر ګران و دومره ګران و
معلم ورتویلی چی زوی دی دسی ویلی چرتا لکسی مسلمانانو سره کیناستلی او وتختید ما وه مور پلاری قسم وک چی الله پاک تی دی مون زوی پیدا کی که پا هر دین باندی مون براونو ایر وقت وته ناغ زوی معروف کرخی ده علم زده کریو کشی را لکو شپی دروازه را اوتا کولا دروازه چی را اوتا کولا مور پلار د شپې ورته راووتل وی څوک یې وی معروف یم وی خوشحاله سول دی مخکې له دې چې دروازه ورته خلاصه کړي ورته پلار یې هلته عهد مور پلار وعده کړې وه چې که هر دین ته دی غوښتلی مونږ هم ورسه راوړو مینه کله کله داسې حالت ته ورسېږي نو هغه چې ورته ویلې وی څوک یې وی معروف یم وی رښتیا ووایه کوم دین دی مختار کړی وی د اسلام دین مې مختار کړی دی دروازه ورته خلاصه نه کړله ورته ویلې وی بچیه کوم دین دی چې مختار کړی هغه دین ته مونږ درواغ وختلو بیا دروازه ورته خلاصه کړله یتیمان ورونو تاسې د دغه ملت د قهرمانانو زمنې داسې انسانان د ځان نه جوړ کړئ لکه معروفې کرخي غوندې انقلابونه راولئ خپلو کورونو کې داسې انقلاب راولئ لکه معروفې کرخي چې خپل والدین اسلام سبب وګرځېدل داسې ماشومانو یتیمانو په ټولنه کې داسې فکري واوسېږئ چې انقلابونه راولئ داسې یتیمان واوسېږئ لکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ووجدك عائلا فأغنى وبيان دغه صورت کې ورته وایي یتیم ته غوسه مه کوه رسول الله سلام یو یتیم و الله پاک نبی وګرځو انقلاب یې راوست انقلابي څوک پاتې شو ټول اسلامي امت ته ټولې دنیا ته د اسلام دین ورسو یتیمانو ورونو تاسې دا خبر یاد وساتئ چې ځان سره په فکرونو کې انقلابیان اوسېږئ لرونو نه پورته لاړ سئ کته مه راځئ داسې فکرونه دا اوس نه ځان سره په ذهن کې وساتئ چې داسې خلک به دې ځان نه داسې جوړوئ چې انقلابي خلک یې د اسلام په دفاع کې اوسېږئ مدافعین د اسلام وګرځېږئ مونږ اسلامي امت کې یتیمانو یو سړی تیر سوی ده حارس ابن اسد المحاسبي ډېر لوی عالم تیر سوی ده دی ډېر کتابونه لري داسې انقلابیانو اوسېږئ هلکانو امام محاسبي کشر الکو یو ورځ باندې ماشومان لوبې کوي دغه حارس ابن اسد المحاسبي راووت د کشر الکان چې لوبې کوي دی م ورته ودرېده سیل کوي د ماشومانو لوبو سیل کوي یو خان راووت دا لوبې چې ماشومان کوي دا د خان کور مخ ته یې کوي چې راووت دی خان راووت په لاس کې څو خرماوې دي نو دی ولاړ دا نور هلکان مستي کوي د حارث ابن اسد محاسبي ته وایي وی راسه خرما درکم دا خان په لاس کې خرما نیولي یتیمانو دا خبر واورئ لاس کې خرما ورته نیولي دا خان د یتیم کشر هلک ته وایي وی راسه خرما درکم ده ورته ویلي اول دا قیصه راتو که خرما دې له کمه کړې ته خو تجار یې خرماوې خرڅوې خو دا موټي کې دې چې نیولي د دې قیصه راتو که بیا درځم هغه ورته ویلي وایي لږ مخکې مې په یو بل تجار باندې خرماوې خرڅې کړې چې دا خرما مې پې خرڅې کړلې وایي یو څه خرماوې دلته توی سولې دي هغه مشتري خرما توی سوې نو هغه خرماوې مې راواخیستې دلته مې د ماشومانو ته راوړې چې پې تقسیم یې کړم نور ماشومان په لوبو لګیا ول تاسې ته به یې اول درکړم تاسې دا ته ولاړ ولې تا ته مې وړاندیز وکړ وي دې حارث ابن اسد المحاربي هغه ته غږ وکړ دې نورو ماشومانو ته چې لوبې کولې ای ماشومانو هغه سړی پیژنئ مسلمان ده ټول ماشومان ودرېدل و پیژنو یې نعم نعم مسلمان ده دوه وارې ویلې ټول هلکان ویلې خود مسلمان ده پیژنو یې دا اسد ابن الحارث المحاسبي روان شو کشر هلکو یتیمانو زمنو ځان نه داسې انقلابیان جوړ کئ چې د
د راتلونکي نسلونو کې مو کتابونه در باندې ولیکل سي. اصلاح صلاح الامه فی علو الهمه، چې تاریخ ته مو د هغه کارنامې پاتې سي. وای چې روان سو دا امام حسیبي روان سو، چې لږ مزل یې وکړ د خان منډه پسې ور واخیسته، د غاړه کې لاس ور واچوه، ورته یې له کیسه راته وکړه، ولې دې ما په اسلام کې دې پوښتنه وکړه چې دا مسلمان ده؟ وی درته ویلي وو زړه کې دې څه شی دي، هغه راته ووایا. ده ورته ویلي نڅېږی وی نه راته ووایا. وی ښه، ته خپله وایه چې دا خرما دې د مشتري دلته وغورځېدله، نو خدا دې هغه میل کړه. ته څنګه مسلمان یې کله چې د یو چا ملک تا سره پاتې سو؟ فیزنده دیم چې دا د هغه ملک ده، دسې منډه پسې وکړه لکه تږی چې اوبو پسې منډې وهي. نو خو هغه ته به ورغلې وې، حرامه خرما دې راوړله، دې مالک معلوم ده، هغه ته په ماشومانو تقسیمه یې، ته څنګه مسلمان یې چې حرام مال په ماشومانو تقسیمه یې؟ ته که مسلمان وای هغه ته به دې وروړې وې. دوی دې تجار دلته ودرېد، قسم یې وکړه چې نور به زه تجارت ونه کړم، د دنیا تجارت به زه ونه کړم، د الله د دین په لاره کې به تجارت کوم. یتیمانو ورونو، داسې انقلابیان به دې ځان نه جوړوئ، داسې خلک به دې ځان نه جوړوئ چې الله عز وجل دې تاسې په کړنو باندې هغه انسانان چې خپل ځان کې اصلاح نه وي راوستلي اصلاح سي. الله پاک دې تاسې په پلرونو باندې رحم وکړي. الله پاک دې تاسې هغه پلرونه چې قربانیان یې کړي، نن چې افغانستان کې ملا او مدرس او عالم ټول د افغانستان اسلامي امت دلته د اسلام سیطره ده، اسلام نظام ده، دې تاسې د پلرونو په برکت باندې دا قربانۍ سوې ده. الله دې د هغوی ارواح په اعلی علین کې وګرځي، تاسې دې الله پاک د هغوی په نقش قدم روان کړي. الله پاک مو انقلابیان کا، بیا مو وایم یتیمان ورونو پلرونو نه کم را نسی، چې بیا داسې نه سي چې خفه الله عز وجل ته بیا د دې شکایت وکړي چې وروستني علما چې پاتې ول دومره یې ونه کړلی شول چې د موږ د اولادونو تربیت وکړي، د موږ اولادونه په اهدنا صراط المستقیم برابر کړي، د حق لارې ته برابر کړي. وروستني علما دومره بې همته ول، یتیمان ورونو کوشش وکئ چې پلرونو نه کته را نسئ، دومره انقلابیان واوسیږئ چې پلرونو نه لوړ لاړ سئ، د الله دین ته خدمت وکئ، د الله په دین برابر سئ. سیرت و صورت مو باید د الله په دین برابر وي، ځکه تاسې د شهیدانو هغه سپیچلي شهیدان چې یا علما ول، یا حافظان ول، یا د الله د دین رښتون مخلص مسلمانان ول، تاسې د هغوی اولاده یئ. تاسې باید ظاهری صورت او باطنی صورت دی هغوی برابر وګرځوئ. الله پاک دې رحم در باندې وکړي. الله مو علما کا، الله پاک مو د الله د دین خادمان کا، میندو باندې به مو الله پاک رحم وکا. الله پاک دې دی هغوی عزتونه وساتي، تاسې نه دې الله پاک د دین خدمت واخلي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. الله پاک دغه مجلس چې د وفوق خیریه بنسټ په نمایندګي باندې ترسره سوی ده، د یتیمانو سره یې مرسته کړې، یتیمان یې راجمع کړي. الله پاکه دوی ته په اعلی علین کې جی جنت الفردوس کې نصیب کې. کم مسلمانان مخلص ورونه چې د ترکیې نه راغلي دي، الحمدلله چې مسلمانان د مسلمانانو په درد باندې دردیږي، الله پاکه د دغو مسلمانانو د جنت کې کور جوړ کړي. الله پاکه ته خدمتونه قبول کړي. دلته چې مولوی صاحبان ناست دي، د لوګر قومندان امنیت صاحب ده، شروال صاحب د نور د لوګر ولایت مسؤولین دي، الله پاکه دې ټولو د خدمت په خپل دربار کې قبول وګرځوي، زمونږ د اسلامي نظام ته بقا او دوام نصیب وګرځوي. الله پاک نور یې ښه کړي، کومې مشکلات وي الله مشکلات یې حل وګرځوي، دښمنان الله ورته تسلیم کړي، په ټول اسلامي امت کې الله پاک مسلمان